الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. مخکی د نافرمانو نامنونکو خلقو ذکر الله تعالی وکړو او داغي د هغې نتیجې او داغي د هغې آخرت ذکر زمونږ مخې ته راوړو چې د هغې انجام څه شو او دغه د قرآن طریقه ده چې مخکې ترهیب ذکر کی خلکو له یره ورکي نو فوراً ترغیب ذکر کی د بدانو بد عملو ذکر وکي نو فوراً ورپسې نیکانو صالحانو ذکر وکي. قرآن کریم یو تقابلی مطالعه ده. قرآن تا ته دواړه اړخونه ښیي، دا وګوره او دام وګوره. د بدانو دا عمل او دا کردار دی او دغه بده نتیجه ده. د نیکانو دغه اعلی ترین صفتونو باندې موصوف دي او دا اعلی ترین نتیجه ده چې هغه د الله رضا ده. نو په دې منځ رکو کې د دغه ظالمانو بيدینو بد عملو ذکر او بیا د هغې هغه بدترین نتیجه الله ذکر کړه. نو فوراً په طریقه د قرآن دقه ده چې ترهیب پسې فوراً ترغیب ذکر کوي او په داسې دبي الفاظو کې قرآن دا خبره خپلو مخاطبینو ته وړاندې کوي. اوس کوم ځای کوم طرف ته روانېږي، چا سره ځي، کومه نتیجه یې خوښه ده، انتخاب ځان له پخپله وکړه. فالهمها فجورها وتقواها. الله وایي ما هر یو نفس ته د هغه د فجور لارې او د تقوا لارې ښودلي دي. او د ښودلې معنا ده نه چې په کومه ځې، نه، ښودلي دي او د تقوا په لار ځې نو زه به درنه خوشحاله یم، که د فجور په لار باندې ځې زه به درنه خفه یم. دا جزئي اراده ما ته درکړې ده چې د دواړو لارو کې انتخاب ته پخپله کولی شي چې په کومه یو روانېږي. نو الله فرمایي ولمن خاف مقام ربه، او څوک هم چې یریږي د ودرېدلو نه، د ودرېدلو د خپل پروردګار نه، یعنې د ودرېدلو نه په مخ د خپل پروردګار کې. جنتان د هغه دپاره دوه باغونه دي. یعنې معنا دا ده چې کم خلک د الله نه یریږي، څنګه چې د الله نه حق د یری دی او خاص کر د دین یریږي چې یو ورځ را روانه به چې زه به د هغې غضبناک رب مخې ته ودرېږم او د حساب کتاب دپاره به ودرېږم او د رتی رتی حساب به زما سره کوي او خدای به انتهایی په دې ورځ باندې غوسئ، ځکه به یې قیامت قایم کړی. داسې خلکو دپاره چې کوم د الله نه یریږي او روز قیامت هر وخت هغه ته یادوي، د الله ملاقات ورته یادي، نو چرته په کږه لار نشي تللی، چرته په ګناهونو باندې نشي بلسېدلی. نو داسې خلکو دپاره جنتانې دوه باغونه دي. او دا دوی ولې ویلې؟ وایي دا پر دنیا کې چې کوم لوی دنیا پرست خلک او دنیادار خلک دی، نو د هغه دپاره ځان له کمره او ځان له چې کوم دی کوري او د هغه د بچو او د هغه د زنانو دپاره ځان له کوري، نو دا یو کور به د جنتی ځان لئی
او دا بل به د ده د اهلو عیال او د ښځو د بیبیانو به او دوی کې لویه خبره دا ده چې دی به چکرې وهي د جنتونو په منځ کې نو دا پکې لا بل عیش او آرام دی چې دا جنت کې هم چکر وهه او بیا هغه بل جنت ته موروړو چکرې وهه فبأي آلاء ربکما تکذبان په کوم یو د هغه نعمتونو د پروردګار ستاسو دواړه ای پیریانو او انسانانو تکذبانی نسبت د دروغ کوئ ناشکري کوئ ذواتا افنان داسې باغونه چې به خاوندان د څانګو خاوندان وي افنان جمع د فن ده او فن څانګې ته وایي دا یې د دې ونې دې څانګو ته افنان دي هغې ونو څانګو ته ګوره دا افنان دي ناشنا نکته دا ده چې داسې ونه ویل چې زواتا اسمار یا زواتا پلانې پاڼې دا یې ونه ویلي بلکې زواتا افنانې وي ځکه چې کمال ټول پرې څانګه کې دی دا څانګه پاڼه کوي نو دا د سوري کار هم ورکوي دا څانګه ګل کوي او میوه نیسي نو میوې هم پیدا کوي نو د ونې کمال ټول په څانګه کې دی ځکه قرآن داسې وفرمایل ذواتا افنان داسې باغونه او داسې ونې چې خاوندانې د مختلفو څانګو به وي چې یو طرف ته به هغه سوری ورکوي په پاڼو باندې او بل طرف ته به میوې ورکوي د هغې څانګو نه فبأي آلاء ربکما تکذبان تقدم تفسیره فیهما عینان تجریان فیهما پر دواړو جنتونو کې عینان چینی به وي تجریان چلیدونکي په دې کې به روانې چینی وي چینه دوه قسمه یو ولاړه چینی د هغې اوبه عام طور سره بیا هغسې اعلی نه کومه چینه چې بیږي روانه هغه ډېره اعلی نو قرآن تجریانې چې دا دواړه چینې چلیدونکي چینې دي فبأي آلاء ربکما تکذبان دا باغ دی خو چې د هغې دپاره اوبه نه وي هغه باغ پایدار نه وي هغه باغ کې هغه سکون او آرام نشي راتلی بلکې د هغه باغ اونې د اوچوبې نه بچ کېدلی نشي د دې وجې نه د فیهما عینان تجریان ذکر قرآن وکړو فیهما من کل فاکهة زوجان په دې دواړو جنتونو کې به د هر قسم میوې نه وي زوجان جوړې زوجان دلته په معنا د جوړې باندې ده جوړې میوې وي او فاکهه اصل کې هغې خوراک ته وایي چې کم میلمه ته موړ کې په پولاونو په چرګانو باندې او بیا وله فروټ راوړې او یا دې وله چې کوم دی نور هغه خلک کور کې څه شی پخوي هغه وله راوړي نو دغې ته فاکهه ویلی کېږي فاکهه دې ته وایي ما یتلذذ به دا ولږې دپاره خلک نه خوري ولږه د ختمه شوې د میلمه چې تلذذ پې حاصل کړي د جنت تمامې میوې به د تلذذ دپاره هلته خو څه بدن حادث نه دی چې خوراکونو ته اجت دی هلته خو به هر شی د مزې دپاره خوري فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان متكئين ډډې به وهلي وي دی چا دی جنتیانو علا پرشن په هغې پرشونو باندې په هغه قالینونو باندې څنګه قالین وی بطوائنها چې لاندې حصه دی با من استبرقن د پیړو ریخمونه وي که تاسو خیال کوئ نو هلته چې موږ بالغ سازو نو هلکه بس یو ټوکړه راواړه مراسم پکې مالوچ بندو او بیا د هغې دپاره باره استر نو هغه استر ډېر قیمتي نو دلته جنتي هغه تولیانو او د هغې پرشونو کې دننه چې کومه کپړه لګي هغه به استبرقي اعلی ترین ریخم بی پیړ مزیدار ریخم بی دی وجنه احادیثو کې مرازي او مفسرین هم وایي چې بطواین استبرق دغه دی نو ظواهر به لا څه شي د هغې خو تپوس مه کوه چې به کوم ګلدار قسم ته کپړی او هغه به دې تکیا ته اچولی شوي وي وجنل جنتین دان
او میوې د دواړو جنتونو به نږدې وي. دانا یدینو په معنا د دانا چې د ادنا نه شي نو په معنا د نږدې باندې راځي. فی ادن الارض من بعد غلبهن سیغلبون. سورې روم راواړوه ادنا نږدې ته په هغه نږدې ځمکه کې هلته دا ترجمه موږ کوو چې ازرعات دی هلته. نو ځکه دلته وایي وجنل جنتین او میوې د دواړو جنتونو دا به نږدې وي. جنا په معنا د میوې باندې راځي. پوهېږئ پرې باندې من جنا نارنجنا قدرنجنا به دې موږ استادانو موږ ته پخوا دا ویل. من جنا نارنجنا چا زمونږ نارنج وشو کو که نه په قدرنجنا نه موږ یې په خفګان کې واچولو. نو جنا په معنا د میوې باندې راځي. میوې د جنت به نږدې وي. څنګه؟ د الله بنده ته او د الله ولی ته. که د الله ولی ولاړ دی که ناست دی او که ملاست دی بس دا به دی چې څنګه غواړي هغسې به ده ته وي. که دی په ملاسته خوراک کوي نو په ملاسته به ورته میلاوېږي. که په ناسته غواړي د ناست څانګه به راښکته شي. که ودرېدل غواړي چې هلکه دا بلا خوند کوي چې ورته ولاړ یم او لاس پکې وهم او راشو کوم او دا نه پته ولګېده چې دا جنتي به په دنیا کې انتهایي ستړی نو دی به وایي چې خدای زه خو ونې ته ودرېږم ملا مې خوږېږي. نو ملا هلته نه خوږېږي بیا خو ستا هغه ارمان الله پوره کوي چې که په ملاسته خورې نو ومخوره. اوس معنا دا ده چې بسا اوقات د میوو په راشو کولو کې ګوره ډېر لوی تکلیف وي. ډېر هلکان دې نه ویرېږي ما باندې به خارښ ولګي. ډېر هلکان د دې وجې نه هم دغه چې ورته ونې ته ختی نه شي. د جنت په میوو کې به دا هېڅ قسم تکلیف نه وي. مړه ښه د مزو ځای دی خو تله ورته ګران دي. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن انس قبلهم ولا جان. فيهن په دې جنتونو کې به قاصرات الطرف هغه زنانه به چې بندونکي دي د خپل نظر. داسې پاک دامنې زنانه به چې هغې به را بندونکي وي. طرف په معنا نظر باندې دی. خپلو سترګو لره او خپل نظر لره په خپلو خاوندانو باندې د خپل خاوند نه علاوه بل چاته به نه ګوري. خراجتون ولاجتون به نه وي چې د کور نه بار بار روزي او هر څه صحیح کوي. دغې ته په کتابونو کې خراجتون ولاجتون وایي. او دې نه دا صفا معلومه شوه چې د ښځې ډول او د ښځې سیانت دا په بندولو دی په کور کې. چې په کور کې بند دی. په جنت کې به هېڅ قید نه وي. خو د جنت بیبیانې به دومره پاک دامنې بیبیانې چې د هغې باوجود به په پردو کې وي او د هغې باوجود به سوا د خپل خاوند نه بل چاته نه ګوري. لم یطمثهن انس قبلهم ولا جان. داسې بیبیانې به وي چې نه به یې مسه کړي دې لره یعنې کوروالی به نه یې کړی دې سره یو انسان مخکې د دې جنتیانو نه ولا جان او نه پیری. تومس اصل کې دا الجماع علی یعنی هغه د خپلې بیبي سره هغه نزدېکت سره د وینو نه او د دې وجې نه ناپسې ته چې کوم دی توامسه هم وایي ځکه چې په هغې باندې وینې راماتې وي که نه په دغه د مهوارۍ په وخت کې. او دا د زنانه یو زبردست صفت دی چې دا او پټه غوندې ته دا خبر راوتله چې د جنت زنانه دا به د جنتیانو دپاره هر وخت دا به داسې لکه اول ځل چې سړی خپلې بیبي له ورځي د بکر چې څه ته ویلی کېږي باکره چې څه ته ویلی کېږي. فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان. كأنهن گویا کې دا بیبیانې جنتی تبوای الیاقوتو دا یاقوت دی په سپایې کې. دا یاقوت دونه جوهري کاڼی دی قیمتي ما لیدلي دي چې دې کې د دې نه کومه مرۍ سازه کې او پای کې اتار واچې او ته دې دغه ته ګورې یاقوت نو اتار پکې دننه ښکاري. نو جنتی زنانه به په سپایې کې دا په شان د یاقوت باندې وي
او په سوروالي د رنګ کې به په شان د مرجان باندې تکې سري سپینې ښځې به وي او پاکې صفا به وي. قرآن بل ځای داسې وایي ته به وایي ګینې په صدف کې هغه دغه شترمرغه انډه ده او په صدف کې بنده شوې ده. کأنهن الیاقوت والمرجان. د دې وجې نه حدیث کې راځي چې جنتي زنانه د هغې د پنډۍ دا سپینوالی او په هغې کې دننه هغه مازغه انلې چې ورته خلک وایي دا به د اویاو جوړو چې اویا جوړې اچولي نو د هغې نه به هم ښکاري. اوس چې دا لوپرې غوندې ښځې چې دي او دا میټریکولیټي چې ورته ویلی کېږي او دا مغرب زده ښځې چې دا داسې جامې وکړي چې ټوله ترېنه غریبه ښکاري. او پیغمبر خوا چا فرمایلي وو چې داسې زنانه به وي چې لابسات عاریات جامې به اچولې او ښکاري به بربنډه به وي. نو د هغې به پخوا موږ نور ډېرې ترجمې کولې چې برقه به یې په سر کړي خوړه به یې خرابي. اوس صفا هغه په ډاګه راله چې داسې جامې ښځې اغوندي چې دننې ته بدن ښکاري بار بدن ښکاري خلکو ته. نو بیا چې لږه غوندې حیا پکې نو هلته لاندې نورې جامې اغوندي خو ډول لپاره پرې د پاسه دا واچوي. او دا کمې چې مغرب زده زنانه دي نو هغه خو بس تشه بربنډه ګدرېدی نه شي چې دا چې سمه بربنډه وګرځي. دغه به ورله ډېر لوی شرم ورځي ځکه چې دې اډو رواج نشته دلته. که یوروپ وی نو بیا هلته دوی به بربنډ هم ګرځي ځکه چې د یوروپ په قانون کې خو که بربنډ ګرځي نو د هغې په قانون کې دفعه نشته دی چې هغه دا کړي. دا په مخکې زمانه کې وایي په یوروپ کې دوه ښځې وي او یو سړی و او جامې صرف لغړو او ښار په ښار به ګرځل چکر یې لګولې. یو ښار ته چې ورسېدل د هغې پولیسو ونیول چې پولیسو ونیول مجسریت ته وړاندې کړه قاضي ته ویې درول. قاضي ورته وویل مجسریت چې دا تاسو ولې بربنډ ګرځئ؟ هغې کې چې کوم سړی او یو پکې هغه پکې نماینده و مشر و هغه ورته ویل دا ستا مخې ته چې د قانون کتاب پروت دی که په دې باندې په دې کې په ما باندې پابندي زه جامې واغوندم نو زه به یې واغوندم که ستا پر یې قانون کې نه وي نو ستا زما څه کار دی؟ نو هغه جج داسې هغه قلم راواخیست پر یې خولې کې داسې ونیو او سوچ یې کوو او بیا یې ورته ویل چې یقینا ما سره په دې کتاب کې داسې دپه نشته چې تا ته زه ووایم چې جامې واچوه خو یو خبره کوم چې ستاسو د بربنډو ګرځېدلو نه د نور قوم ته تکلیف دی لہذا تا ته ما حکم وکړو چې واغونه جامې جامې ورته واغوستې. ښځې بربنډې روانې وې په یورپ کې او سړي یو سړی او دوه ښځې یو بربنډ ګرځېدل. اسمال که دا مغرب زده ښځې هلته لاړې شي نو بربنډې دې ګرځي بیا د دوی څه دغه دی د دوی او د غوا او د میخې څه فرق دی؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. وایي الله پاک نه دا بدله د نیکۍ الا الاحسان مگر نیکی. معنا دا ده د نیکو عقایدو او د نیکو اعمالو او د نیک چلن هیڅ بدله نشته سوا د دینا چې اعلی ترین او نیکی بدلی به ول الله ورکړي. او هل جزاء الاحسان نه دا بدله د احسان او د توحید الا الاحسان مگر جنت دی. کوي ترجمه دغه خطر جمع ده چې نه د بدله د نیکی مگر نیکی ده. فبأي آلاء ربكما تكذبان. او بیا الله فرمایي ومن دونهما جنتان داسې نږدو غوندې دي دواړو مخکنو جنتونو ته نور دوه جنتونه دي. هغه دوه جنتونه د سابقینو دپاره او دا دوه جنتونه د اصحاب الیمین دپاره دي چې کوم به تاسو ته په سورې واقع کې به راشي. السابقون السابقون اولئک المقربون فی جنات النعیم ثلة من الاولین وقلیل من الاخرین متکئین علی فرش داسې ورپسې بیا ځه نو بیا هغه سورې واقع کې به انشاءالله دا راشي. مخکني دوه جنتونه دا د سابقینو دپاره دي. السابقون السابقون اولئک هم المقربون دا د مقربینو دپاره دي. او دا دوه جنتونه دا د اصحاب الیمین دپاره دي. اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین فی صدر مخضود و طلع ممزود و ماء
وماء نه څنګه نه منځ کې وظل ممدود وماء مسکوب دا هلته به بیا راشي. نو دا جنتونه دا مؤمنان هم بیا په خپل کور کې تقسیم دي. او بیا الله فرمایي په بیا اعلی ربکما تکذبان مدهامتان داسې دوه باغونه چې تک تور به د ډېر شینوالي د وجې نه. د دې معنا دا دی چې تور به نه د ډېر انتهایي توروالي د وجې نه شینوالي د وجې نه او د انتهایي تازګۍ د وجې نه او د انتهایي په اوبو باندې د موړوالي د وجې نه تا ته په نظر باندې تک تور راځي. تاسو دا اوس خو سپېدا ډېر شوي دي نو د دې نه هغه طرف اړو څه ښکاري نه. پخوا به بعضې کلو کې به خلکو د دغه دا بوټي کرلي وو د امونو نو یو لویه جنګۍ به وه به د لورې ځانه ښکاره کېدله تکه توره به ښکاره کېدله. تکسې دا د دې ډېر توروالي د وجې نه دا مشرانو دا خبره کړې ده وایي شی تک تور د لرې نه ښکاري. فبأي آلاء ربکما تکذبان فیهما عینان نضواحتان په دې دواړو جنتونو کې به چینی وي نضواحتان فوارتان. دې کې وایي که ډېر فرق دی. هلته تجریان هغه به چلیږي او روانې وي او دلته داسې وایي چې نضواحتان فوارتان یعنی دا نری باران په شانتې دا به راسې چمک به کوي او دا باران به وي خوشبویی به هم د دې نه چې کوم دی پرې جنتیانو راځي. فبأي آلاء ربکما تکذبان فیهما فاکهة ونخل ورمان فیهما پرې دواړو جنتونو کې به فاکهة میوې وي ونخل کجوري به ورمان او دارنګې انار به وي. نو فاکهه مخکې فاکهتون وایو اوس روس ورپسې نخل ورمان وایو. دې کې دې ته اشاره شوه چې د هغې په میوو دې میوو کې ډېر لوی فرق دی. او دا کجوره او دا انار یې ځان له ذکر کړه ځان له کړه دا د دې افضلیت ته اشاره ده ځکه چې په کجوره کې څومره فایدې دي او پیغمبر خدای مثال په حدیث کې د مؤمن سره ورکړی دی او په رمان په انار کې چې کوم فایدې دي او په عامو میوو کې نه نو دا یې ځان له کړه. او دا بیا په دې دای کې په فقه کې به بیا تاسو لولئ چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د بعضې میوو ته چې کوم دی فاکهه نه وایي وایي ځکه چې هلته په بعضې ملکونو کې خلک په دې باندې ګزاره کوي. بعضې داسې ملکونه دي هلته خلک خالص چې کوم دی په انګورو باندې وخت تېروي او ډوډۍ هلته ډېره عزیزوي او د انګور داسې په دې لارو کوڅو کې به پراته وي لکه څنګه چې موږ ګاڼو له ګني خلک کړو په دې لارو کوڅو کې په میاره کې پراته وي. او په بله علاقه کې بیا په 100 روپۍ باندې تاله څوک نیم ګنۍ هم نه درکوي. فبأي آلاء ربکما تکذبان فیهن خیرات حسان په دې دوو جنتونو کې به بیبیانې وي خیرات فاضلات ډېرې غوره زنانه وي او حسان معنا ډولۍ وي ښایسته وي. هغلته څنګه خبره کړې وه کأنهن الیاقوت والمرجان. د سابقینو په جنت کې به هغه قسم ډولۍ زنانه او د اصحاب الیمین په دې کې به هغه به داسې وي چې خیرات حسان دا هم ډېرې نیکانې ښایسته او مزېدارې زنانه وي خو بیا به هم فرق د دواړو په منځ کې. فبأي آلاء ربکما تکذبان حور مقصورات فی الخیام په دې جنتونو کې به حور زنانه به وي. حور جمع د حورا ده سرې سپینې ښځې ته وایي چې د رنګ په لحاظ سره سپینه وي دې ته حور وایي. او مقصورات معنا بندې کړی شوي به په الخیامې په خیمو کې. د جنت خیمې چې دي دا به د ډډې ملغلرې نه سازي او حدیث کې راځي چې یو ملغلره به یې داسې چې د هغې نه به یو خیمه ساده شوي وي او دا به په 80 میله کې خورئ په 80 میله کې په حدیث کې راځي 80 میله او په هغه به د هغې کې به د جنتي بیبیانې څه به په یو ګوټ کې او څه به په بل ګوټ کې او څه به په بل ګوټ کې او څه به په بل ګوټ کې او جنتي به په ټولو باندې چکرې وهي او د ټولو به میلمه کېږي. پوهېږئ په دې خبره باندې
حور مقصورات او بله خبره دا وشوه چې زنانه دي ډولۍ زنانه دي او بندي کړی شوي دي په دې کې پته ولګېده چې د زنانه د ډول انتها او د سیانت انتها دا ده چې دا دې په پرده کې وي دا چې خراجتون ولاجتون شي نو دا د یوې کاسرې بیا نه د دې په مخ کې سیرم ختم شي د دې نه هغه ډول هم ختم شي که تاسو دا د لرې ځای نه برتسې پړکېږي غوندې دا مغرب زده زنانه خو چې خواله دې راشي نو قسمه قسم بیمارۍ الله پرې مخ ورته لګولي دا مخونه یې سخای بیا ورته چې ونه ګورم دې ته اوس د هغې د خرې څه فرق نه بیا د دې وجې نه د زنانه ډول دا دی چې دا دی په پرده کې د زنانه سیانت دا دی چې دا دی په کور کې وي په خپل کور کې دی او زموږ د پښتنو دا یو مشهور متل دی چې د ښځې دپاره یا ګور دی او یا کور دی او د ښځې دا نه ده چې دا به په بازارونو کې به چکرې وهي اوس خو دونه د بې غیرتۍ وخت راغلی چې نکاح تړي نو په نکاحنامه کې دا تړي پر ښارونو مارونو کې چې بازار کو جاسي یا به بازار ته ځي او ته به وله خرچه ورکوې او که نه خفه شوه پلار که لاړه خرچه به وله لیږي او دې کوسر دا کوسر یې په هغې هم دستخط وکړي خدای دغر که دونه ښځه نه پیدا کېږي چې تی دونه کوسه دا خنزیري در نه ساز که او تی داسې وتړلې د دې وجې نه غریب ورته بیا دا هم نشي ویلی چې د اور نه خوښه سوځي که اوستا راسه څه کار دی بیا به څه کې لم یتمسهن انس قبلهم ولا جان داسې پاک دامنې بیبیانې به وي چې نه به یې رسېدلی دې ته لم یتمسهن نه به یې رسېدلی دې ته انسان مخکې د خپلو خاوندانو نه ولا جان او نه پیری یعنې د زنانه کمال دا دی چې دا پاک او صافه دي هله دا د ښځېوالي قابله ده او که نه وي چې دا خراجتون ولاجتوني بیا خو پرېږده دا خو ستا ښځه نه ده خو بیا د تمامې دنیا وي فبأي آلاء ربکما تکذبان او بیا الله فرمایي متکئین علی رفرف خضر وعبقري حسان په داسې حالت کې چې جنتیانو به ډډې وهلي وي علی رفرف خضر په هغې پرشونو او په هغه لاندیستونو باندې چې هغه به تک شنه وي د دې وجې نه خلکو ورته دې وخت نه پټکي او جامې شنې کړي هلکه دا د دې خبره نه ده چې دلته دې جامې شنې کړې او پټکی دې شین کړو ته به جنت ته ځي جنت ته به په ښه عقیده توحید او په اتباع سنت باندې ځي او دا بله خبره ده چې بیا به ښایسته جامې تا ته الله اعلی اچي ته ورته دې ځای نه ځان جنتي کوه مه دې ځای نه ته جنتي نه شې ساده ځای نه به جنتي په صحیح عقیده ګرځي او ستا په عقیده کې خو کمرې دي د چا پای کې دوی دي چا پای کې درې د چا پای کې پنځه قسمه قسم لوی کمرې دي دی به ځان له داسې تا ته وایي ستا عقیده خرابه ده ای لکه وایي غلبیل راپاسې کوزي ته و چې په تا کې 2 سوري دي او په ځان کې 200 سوري نه وي چې ما کې خو 200 دي زه کوزي ته څنګه ویم چې په تا کې 2 دي خدای دې زموږ د ټولو اصلاح وکړي خو خلک سره د علم نه په ګډوډو باندې سر دی متکئین علی رفرف ای به دوی ډډې وهونکي په هغه تکیاګانو باندې چې شین رنګي به وي شنه رنګ به د هغې لګېدلی او دارنګې وعبقري حسان او دارنګې په هغې پرشونو باندې چې هغه عبقري دي منصوب به سوی عبقر دي دا عقبر عین بی عبقر دا په یمن کې د کلي نوم دی او په هغې کې به دا کپړې سازېدلې او په هغې باندې به د پاسه کیش کېده اوس څنګه چې د زنانو پرې خپلو دغه باندې په دې لمنو باندې دا کیش کړی دی دې ته کیش وایي او دا ګل نومونه یې پې ساز کړي او دا لابورکه یې په سر کړي او یا یې پړونه په سر کړی او د غریبې پرتوک ځان له ښکاري کمیس یې ځان له ښکاري لوپټی ځان له ښکاري نو تا پټ څه شی کړه دې ته جلباب نه وایي چې زنانه سپوټ یې راګیسې په ځان یې راچولی ما پړونه دی ته پړونه نه وایي جلباب او پړونه دې ته وایي چې زنانه د سر نه نوکو پورې پکې پټوي او اجازت زنانه ته صرف د ګس سترګې شته چې دا یوه ګسه سترګه دې ښکاري
بعضې آزاد خیال داسې مفتیان هم شته او داسې مولیان هم آزاد خیاله شته چې هغوی وایي د مخ پرده نشته. مولانا مودودي رحمت الله علیه په پرده کې په حجاب نومي کتاب کې چې هغې ته په اردو کې ورته پرده وایي او عربی کې د هغې نوم دی حجاب او په مختلفو ژبو کې ترجمه شوی دی. دومره بهترین کتاب دی چې دا زنانو باندې لوستل پکار دي یا زنانو ته ووایي خلک. زه وایم چې زما دغه وی که نه په دې مدرسو کې مې د زنانو په دې مدرسو کې مې دا لازمي ګرځو په دې باندې. په یورپ کې وایي زنانه یو جنۍ دغه تللې مسلمانه جنۍ وه او هغه کالج له روانه وه بورقه یې په سر کړې وه خلکو ورپورې خاندل ویل دا یې د کوم ځای نه راوړه ویل دا په دې کې یو ملا دی په پاکستان کې او کتاب یې لیکلی دی پرده امې کتلی دی او د هغې نه مې دا عادت اخیستی دی. نو دا متکئین علی د ځکه وایي چې وعبقري انحسان پورې مې خبره کوله. عبقري هر هغه جامې ته وایي هر هغه صادر ته وایي چې په کټ باندې غوړېږي هر هغه تولهیي ته وایي چې هغې ته استر اچې چې په هغې باندې قیش وشي. په دې پوهېږئ که نه پخوا به موږ طالبۍ په زمانه کې زموږ شاګردانو په دې کوستان کې د اوسني کوستاني خو د یوې پیسې نه دي هغه ناشنا خلک وو. یعنې داسې زما شاګردانو کې وو چې چیلې به په کور کې حلال کړی و او پر یې منځ دا په تبرګي باندې والی او دا دو پتونونه او دا نیم دا به په صادر کې په دې کې تاو کړی وچ کلک او مال بیا راوړم موږ خال کې موږ پیږئ په دې باندې کړی. نو هغوی به ماله د دې دغه د دې وړو ګډرو دا وړی یو کس یو ځل مال راوړی وه او د هغې بیا موږ هلته په خال کې دا کړه هغې نه ما یو شړی ساده کړی ته بیا د قیش شړی ویله ډېره زمانه وه بیا هغه نه زړېدله. نو دا قیش معنا مې درته کوله چې قیش دې ته ویلی کېږي. دا عبقر دا کلی دی په یمن کې او په هغې کې به دا صدرونه سازېدل ګلدار. نو هغې ته قرآن اشاره وکړه فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. الله رب العزت آلته مخکې بیان وکړو نو آلته څنګه ویلیو تاسو سې راواړوئ. مخکې کوم ځای کې ویلو دا الفاظ مخکې تیر شوي دي لکه تاسو کې قاریانو دي څنګه غلي ناسې او دا ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. مخکې الله رب العزت هغه نعمتونه ذکر کړه او بیا یې دا ذکر چې کل من علیها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. دلته الله تعالی د نعمتونو یو لوی بهیر ذکر کو نو په آخر کې ورسره دا ذکر کوي تبارک اسم ربک د خیر او برکت ډک دی نوم د رب ستا د رب نوم د خیر او برکت نه ډک دی. نو سوچ وکړه که نه چې نوم یې د خیر او برکت نه ډک دی نو ذات پې څنګه وي دا یې خو ذکر نشي کولی ذات خو ما ته معلوم نه دی د سره. وایي تاسو چې هغه سلم ویو داسې نه ویلي چې ولا یتصورو د الله تصور نه کېږي ولا یحدو نه د الله تعین کېدی شي. دا هغه مسله ده چې تبارک اسم ربک د خیر او برکت دی نوم د رب ستا ذل جلال چې خاوند لویی دی والاکرام او خاوند د عزت مندی او د عزت ورکولو دی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. الله دې موږ تاسو په قرآن عظیم الشان کتاب پوهه کی او دې سره سره دې الله موږ لپاره د کامل مکمل عمل کولو توفیق راکړي. قرآني نظام د شریعت نظام په تمام جهان کې الله راولي. خدای دې لپاره څوک کار کوي کامیابی کې څوک مخالفت کوي هدایت ورته وکړي که بدقسمتۍ تباهي کړي. الله زموږ ټولو په حالت باندې رحم وکړي. خاتمه زموږ ټولو په ایمان باندې کړي. څومره زموږ مردگان دي زنانه نارینه مشران کشران د مسلمانانو خدای ټول بخي. څومره بیماران دي د مسلمانانو خدای ټول ته شفا کامله عاجله ورکړي. خدای زموږ په دې ملک باندې رحم وکړي. دا ملک د قرآن په رنګ کې رنګ کړي د توحید په رنګ کې رنګ کړي. خدای دا ملک د سنت په رنګ کې رنګ کړي. خدای دې نه دا بدعات او رسومات او دا بدې عقیدې او ناکارۍ خدای یک سر وباسي او دا ملک د اسلام په رنګ کې رنګ کړي. اسلامي نظام مکمل طور دلته راولي. دا د کفر نظام نه الله موږ خلاص کړي. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنه